رحمان رحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ درنو زکهونکو تاسو په ټول تخراغلاس وین پدی هیلم چې تاسو ټول روغ او جوړ او وسئ زکهونکو بیا حمد تل پسر زمنګل سم ټول گے دی د تفسیر شریف مضمون له او نن به سوال لسم لو سره ولو دغه ول زمنګ پ 1550 او همدارنګ سلور 500 م پانه کې لیکل شوې ده انوانی هم ول آ, ده ده کی کی. دی نیکی صدا ننبا آیت 90 ولولو چې په هغه کې د سورې بقره چې په هغه کې الله تعالی مونږ ته د خوده نه کړی چې کوم موارد په نیکی یعنی عملونو کې حسابيږي زموږ ته ملاتړ لپاره دی بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړی کې کاږي تر اوسه موږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغه څخه برخمن شي لومړی <applause> بس تکونکو آیت تلاوت کوو وروسته به د جملو معناز د کو همدارنګش باډه تباور شو تفسیر او په اخر کې به د دغل وسګټي او همدارنګ لار خونې سره زده کړو ګرانو زکهونکو راځي چې آیتونه تلاوت کوو وروسته به ان شاء الله بهش باډه نور موارد می ذکر کړل هغه ته به هم پر لپسې ورشو الله تعالى في قران كريم ليس البر ان تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من امن بالله واليوم الاخر والملائكه والكتاب والنبيين واتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقاموا الصلاه واتى الزكاه والموفون بأهدهم إذا أهدوا والسابرين في البأساء والضراء وهين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون كران <applause> زكا منك زيد كلمو أو جملة معناوتا بير نيكي تاوي. هار خكار لبار جامع أو كامل نمدي يعني هار نيك عمل تمنغ سوي بير بأربيكي نيكي ابن السبيل مسافر چه د مال کورنی او وطن څخه لري یا هغه څوک چې دی یوځی څخه یا دی یو مکان څخه بل مکان ته ځي ائته مسافر یا ابن السبيل فر رقابه یعنی غلامان او په آزادولو یا د غاړه په خلاصولو کې باساء فقر او سختی توي در راي زررونا لكمرز وبيره او دسي نور حمدارغه وهین الباس د جنگ پر وخت دا د کلمه معنا به وي راځي چې باید تور شو هغه آیتونه مو چې وولو ستل د هغه په معنا او ترجمه هم باید پښ الله تعالی فرمای نیکی دا نه د چتا خپل مخونه خطیز لورتا یا لوي ديزلورتا واره وي بلکې نیکی دا, دا انسان الله او د قیامت ترس او پرختی او د الله جل <سؤال> جلاله نازل کړی شوی کتابونه او د هرې پیغمبران د زړه لوکومي ومنی نو دا چی شوی د نیکیشو او د الله په مینه کې خپل ګران مالونه په خپل او خپلوانو یتیمانو مسکینانو مسافرانو سوالګرو او د غلامانو په آزادۍ کې سرفکړی یی مصرف کړی لیمون سقایم کړی زکات ورکړی او نیکان هغه کسان دي چې کله وعده وکړي ترسره کوي او د غمونو او مصیبتونو په وخت کې او د حق او باطل په جګړه کې صبر وکړي همداري ختونی او همدا پرهیزګاره خلک دي دا د آیهن جباروا زکهونکو راځي تفسیرته الله تعالی د دغه آیتونو په لمړی سر کې وای چې نیکی دانه ده چې تاسو خپل مخ ختیذ یا لوی دې ستواړوي بیا موږ ته نیکی کوي چې نیکی کم کم موارد لمړی مسره په تفسیر کې د دې آیتونو ذکر کېږي د قبلي غزیدل دي دا مثلا څنګه وګراندو زکون کونا بکریم صلی الله علیه و سلم سره مسلمانانو وروسته د مدینی منورې له هجرت څخه تقریبا تر یو نیم کال پوري د بیت المقدس په للمنسک یعنی مسلمانانو قبله کوم خواته بیت المقدس خواته د رسول صلی الله علیه و سلام دا غختنه وا چې د کعبه لور ته سوکې لمنزکری قبله کما شیکابشي الله تعالی خپل پیغمبر ته امر وکړ چې لدی ورسته د کعبه شریفي په لور المنزه تا کړی یعنی تقریبا یو سو وخت مسلمانانو بیت المقدس لمنسکو بيد الله د رسول غختنه داوه چې د دا کعبه شریفي تسوکې لمنزکې قبله غشي به الله تعالی هم محمد صلی الله علیه وسلم تعمرک چورست لدی سوکې کابی شریفی فلوري المنز ادا کړی به دا مسله کله چرامه د شوه د مدنیه يهود قبلی په بدلیدو په فتنو لاس پورېکه او غختل د مسلمانانو په زړونو کې شک او تردید پیدا کړي او خلق د اسلام د دین لمانو سره مخامنه کړي يهوديانو بس کول يهوديانو په تبلیغ کولو چې ساما قبله بیت المقدس او له هغه پرته بل هیڅ لورته المنز نه هي کیږي نو په همدې باندې چې الله تعالی د پورته نیو آیتونو پر علي ګل سره دا خبره مونږ ته سره اندکړه چې په لمنځ کې خطیز یا لوی دیز لورې مخ ګرځول دا د نیکی مې یا نه دي چې ځکه کم خواته مونځ کوم بلکې د نیکی مې یار ایمان او صالح عملونه دي نو دلته دغه تبليغ چې يهودو کو الله تعالی دغه هم رد ک او دا خبره وکړه چې نیکی دا نه ده چې ته خطیز یا لوی دیسل مونځکي بلکې د نیکی مې یار سده ایمان او نیک او صالح عملونه و سره د دې نیکی او ډولونه کوم دي دا مبارک آیتونه چې مونږه ولول واستل ځکهونکو د نیکی بنسټونه په لاندې چارو کې بیانوي یو بی د ایمان بنسټ یعنی د نیکی یا د نیکی عملونه بنسټم دغه ایمان دی د نیکی بنسټیز اصل پیو او بنیازه الله تعالی باندې ایمان راوړل د دا چې مونږه د الله تعالی وحدانیت قبول کو چې د ټول نیک اساس او بنسټ بلل کیږي کله چې په الله ایمان راوړم دا د ټول نیک و عملون و او عملونو اساس او بنسټ شو د اخرت په ای ورځ ایمان راوړل چې په هغه ورځ له هر چا سره کیسه کیږي حساب او کتاب کیږي او بیا ثواب او عذاب لري مرتبه کیږي همدارنګه د الله تعالی په ملایکو او پرختو باندې ایمان راوړل په انبیاء او باندې ایمان راوړل چې خلکو د دوی بلنه منل او همدارنګه د هغوی په هدايات او لارښوونه بي عمل کو او دا د نیک عملونو اساس دی نو ځکه ګرانو زکه ومن کومه غواسپدې خبره پوښو چې په الله باندې ایمان او همدارنګه پد الله په کتابونو په انبياو د په حقیقت کې د نیکایو اساس دی بل خبره نیک عملونه دي د ایمان له اصول او همدارنګ بنسټیزه څخه یا هغه بنسټیزه څخه چې ورسره مبارک ایا د نیک عملونو اصول او بنسټونه هم بیان کړي لمړی چې بیان کړي ایمان ایمان ورسره نیک عمل زمنګه د دین او زمنګ د ژوند د اساس او بنسټ جوړی چې د ایمان نتیجه او ثمر دي که زه ایمان ولرم نو زم نیک عمل تر سره کوم نو پدې معنی چې د ایمان نتیجه او ثمر نیک عمل دی همدارنګه د دا غوړ عملونو لړدل سره دلته دلمنځه ادا کول لټول آداب او شرطونه سره په دیمه نه محمد صلی الله علیه و سلم منتډل مونث مستحبات فرایض دغه ټول مسائل آداب او شریعتونه خوده نو غوړه عمل کم دي دلته په غوړه عمل وکي نالمونز نا د ټولو آدابو شرایطو سره بیان شوي هم دا رنګ بل نیک عملونه سره د زکات د فريزي ادا کول دي چې د ارزل قران کریم هغه لمنزه سره په یو ذکر کړی دي واقيم الصلاة و, و اتو الزکات یعنی تاسو لمنزونه قائم کړئ او زکات ورکړئ نو زکه لمن سره پر لپسې د ارزل قران کریم کې دا زکات یو ځای راغلي اول موس به ورپسې زکات نو دا سدي دا د غوړه عملونو لړلی څخه دي بلله مساله غره اخلاق دي يا خيسته او خ اخلاق دي ځکون کو قراني ايات دي ایمان او همدارنګ د نیکو عملونو له بیانولو ورسته د اخلاق اصول بیانې موته په دې معنی چې ډېر تا انسان ایمان راوړي او نیک عملونه ترسره کوي په دې معنی چې دغه انسان د اخلاق له پلو وډیرخه انسان دی تر څو مسلمانان هغه په هغه باندې ولری پابندي ولری چې دا په خپل د ایمان ثمر دی یعنی نیک عمل په دې معنی چې زمنګ وای نه او زمنګ عمل د دې مجموعي ته په حقت کې اخلاق وي نو زکه دا هم د ایمان ثمره او نتیجه ده هم دا رنګه پرجمني وفاء په tangential ستونزو او په جهاد کې صبر کول دا هم د غوړه او ښه اخلاقو لړلې څخه دی چې قران کریم د خیر او نیکی په عنوان مونږ ته یاد کړی دی ګرانه ځکهونکو د آیت پپای کی هر کسانه د الله د اوامر په باندي کوي او د خپل دین لارښوونې په خړه ډول تر سرکۍ دوه لوی صفاتونه باندې سٹایل شوي هغه دوه لوی صفاتونه کوم دي لمړی صفات دا دی چې هغه د ایمان په دعوه کې لريختنی دي ځکه دوی واجب په جبا ایمان نه دی راوړي بلکې ایمانی پزړونو او عملونو سره ثابت کړي هر کسانه د اوت کې اسلام ته په حقیقت کې دغه بیا هر کسانه چې دین مانه ودی نه یوځوي چې مونږ مسلمانان دي دغه مسلمان وای چې مونږ مسلمانان دي په خپل عمل کې هم عمل کړي او مونږ ته ثابت کړي بل صفات باندې چې ستایل شي ودی دوی متقینان او پرهیزګاران دي چې پر قران عمل کړي او الله څخه سکیږي د الله څخه ویريږي او د اخرت دوراز لپاره تیاری او چمتووالی خو دلې خپل ظاهر له باطن سره برابر کړي نو دغه هر کس عندي چې د الله اوامر باندې پابند کی او دغه دوه صفاتونه باندې الله تعالی په دغه آیتونو کې سٹایل دي زكون کوس رازو دل واس کټي او لارخونته په هر لوس کې زمونږ د فارګن شمیرګټي او لارخونې خودل شوې دي نو مهمه خبره په کيده د تل په سیر چې ما تاسو ته ویلی دي باید مونږ دغه په خپل ژوند کې عملي کو او دغه لارخونته په عمل لرنه وکړو لومړی لار خو نه دا چې انسان تر هغه پورې مؤمن نه ګڼل کیږي تر څو چې د الله او د الله د پیغمبر سره مین او دوستي پور نور ټول مین او دوستي لورونه وبول نو ځکه موږ هم تر حق مؤمن نګانل کیګو ترڅو چې د الله تعالی او د حقي پیغمبر سره چې محمد صلی الله علیه و سلم دی د حقي سره مینا او دوستيونه لرو یعنی د ټول مین او دوستاو سره باید د مین او دوستي ز مونږه د پاره مخ کیوي دا په دې معنی چې مونږه د الله او همدارنګ د حقي د رسول اوامر و منو بللار خوونه او ګټ پکې د کوم کو دا, دا چې نیک عملونه او همدارنګ کړوړه د صحیح ایمان ثمره او پایله دا. په دې معنی چې ډېر تزنیک عمل ترسره کوم زه ما ایمان راوړې خو هاغه وقته د دغه ایمان ثمره او پایله ما ته معلومېږي چې زه دغه د ایمان موارد په خپل ژوند کې په نیکو عملونو باندې سکم ترسره کوم او نیک عمل ولرم ډډمن او سوکاله ټولنه هر ټولنه دا چې دوه ګړو ترمنځ زمينه دوستي مرسته او خواخوږي حاکمه نو کچې ته انسان ایمان لري نیک عملونه تر سره کوي نو هغه وخت به په دې ټولنه کې مینا دوستي مرسته او خواخوږي حاکمه کېږي بلغه ګټه دا د زکون کوچ كو ټاډمنه او نیک مرغټولنه هغه دا چې وګړي د اسلام د ستر پیغمبر محمد صلی الله علیه و سلم په غوړه اخلاق او سټایل شيوي محمد <muchamans>, صلی الله علیه و سلام او همدارنګه په قران کریم کې منته د اخلاق په برخه کې ډېر زیات لارښوونې شwydی چې او مسلمان باید کوم اخلاق ولري کم خسیفتونه ولري نو دا معنا او نیک مرغټولنه کمټولنه شوه هغه ټولنه چې د اسلام او همدارنګه د حقي د راستل شوی پیغمبر په غوړه اخلاق سل شي وي په دې معنا چې هغه باید دغه عملونه نه کې اخلاق چې په محمد صلی الله علیه و سلام مخ ته خو دې هغه باید تقبل شي کی عملی کړو نو غرانوس د کاوند کو زمګد نن ورځ لوست حمدلتا پای ترسیګي پر اټول کې هغه څه چې من فنننې لوست کې ذکرل هغه څه هغه داو تو الله تعالی قران کریم کې فرمای چې نیکی دانه د چتا سو مخ ختیسته واره وی کل وې دیسته خو نیکی دانه د چتا سو مثلا فقراو سره همدارنګ مساکین سره کومه کوي او غټه نیکی دانه چتا سو په الله ایمان راوړې د هغې په کتابونو د اخرات پورې همدارنګ د انبیا مو باندې ایمان راوړل دا په حقیقت کې نیکی ده نو موږ د نیکی په اړه او د ولنه حمل سر هر نیک عمل منګ د دې تسویری یا نیکی نو ځکه دا مهمه خبره ده او دا د مؤمن د صفاتو څخه دا چې د الله او امر باندې او د محمد صلی الله علیه و سلم په سنت باندې بد پابند وسی چې په دې صفاتو نو ستایل شیبی نو دا زمنګ د لواست هغه پایله وسر اعظم قرنۍ دنده دا ګرانو زده کوونکو لمړی پښتنه ده د مسكين او ابن السبيل ثوبتي مسكين چاته وی او ابن سبيل سود دواي ابن سبيل تاسو په لغتونو کې ولول او ستول د مسكين په اړه معلومات راټول کړئ او په دې ځانونه پوکي چې مسكين چاته وی کی دوی هم پښتنه ځکون کو دا چې د لمانځه د ادا کولو سره مقصد څه دی یعنی کله چې مونږ د مونز د ادا کولو سره مخې مقصد څه دی دا تو پښتنه تاسو کورنۍ دند شوي ګراند زکون کو د نور ال واس محمد تل پایتره سیګي تا سټوله ته وخت غواړم چې بل ترس د پیلوړان دی لنډه د مخلو